کندهار کې د مجاهدینو لپاره د اداري زده کړو بهیر په ښه ډول جریان لري. د کندهار د تخنیکي او مسلکي زده کړو امریت مسؤلین وایي چې د دوی د ادارې په چوکاټ کې اوس مهال کندهار کې د سلګونه تنه مجاهدینو زده کړې جریان لري چې همدا مجاهدینو ته د ادارې او مدیریت په برخه کې تدریس ورکول کیږي. په ورته وخت کې مجاهدین هم خوښ دي چې د مسؤلینو لخوا ورته د مسلکي زده کړو زمینه برابره شوې ده. د کندهار تخنیکي او مسلکي زده کړو امریت مسؤلین وایي چې د هیواد تخنیکي او مسلکي زده کړو ملي ادارې په مالي همکاري او هڅو د مجاهدینو د ظرفیت لوړونې او اداري چارو سره د بلدتیا په موخه د کندهار په ګډون د هیواد د ټولو تخنیکي او مسلکي زده کړو امریتونو په چوکاټ کې د یو نیم کال لپاره د ادارې او مدیریت په برخو کې مجاهدینو ته د زده کړو لړۍ راپیل شوې چې له فراغت وروسته به همدا مجاهدینو ته د فراغت سندونه ورکړل کیږي. د کندهار تخنیکي او مسلکي زده کړو امیر کریم الله حمیم وایي چې کندهار کې یاد یو نیم کلن تدریسي پروګرام په بشپړ ډول تطبیق شوی چې د مهال سلګونه مجاهدین د ادارې او مدیریت په برخه کې زده کړې کوي چې ټول اړین امکانات په لاس کې ورکړل شوي دي. نوموړی زیاتوي چې د مجاهدینو لپاره د زده کړو له همدې بهیر څخه په دوامداره ډول څار او نظارت کوي او هڅه دا ده چې په اداري برخه کې د مجاهدینو په ښه ډول روزنه او پالنه وکړي. په ورته وخت کې په زده کړو بوخت مجاهدین خوښ دي چې دوی ته د تخنیکي او مسلکي زده کړو د ادارې لخوا د تدریس زمینه برابره شوې ده او ډاډ ورکوي چې د یاد طلایي چانس څخه به عظیمي ګټه پورته کوي.